بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه مټلیب ټول سٹارټ کړی و د میتھمیټیکل ایکسپریشن، د میتھمیټیکل ایکویشن او د مختلف قسم میتھمیټیکل اپریشن د کلکولیشن او دغه سالو کېدو دپاره. نن چې کوم ټاپک مونږ ګورو، فار ایگزامپل مونږ سره مختلف قسم میتھمیټیکل ایکسپریشن دي او مونږ وغواړو چې د میتھمیټیکل ایکسپریشن سالو کو. فار ایگزامپل مونږ سره یو ایکسپریشن دی چې y از ایکول ټو ax پلس b. دا a او b مونږ سره پکې کانسټنټ دي او لیټس چې دی مونږ سره د 1 برابر دی او دا x مونږ سره یو ویریبل دی او دا x ویلیو به مونږ سره ویری کیږي په هر یو پوینټ باندې. نو که مونږ سره د x ویلیو 1 وي نو د y ویلیو به څه راسي، که د x ویلیو مونږ سره 2 وي نو د y ویلیو به څه راسي. او دا مونږ سره یو سیریز دی د 1 نه واخله تر د 10 پورې. نو په دغه 1 نه تر 10 پورې د x ویلیو چې a b مونږ سره پکې کانسټنټ وي، د y ویلیو به مونږ سره څه راسي. نو دا به وکړو میټلیب ټول له به لاړ شو. زه به دلته څه شی وکړم، زه به اول د ایکسپریشن ولیکم. فار ایگزامپل ما سره په دغه کې ایکسپریشن کې که تاسو وکړئ نو څه کانسټنټ ویلیو دی a b او x، دا لپاره موږ سره پری ډیفاین ویلیو دی. هغه نه بعد به موږ د ایکسپریشن بیا ولیکو. فار ایگزامپل دا a موږ سره د 1 برابر دی، دغه نه بعد چې کوم b دی دا موږ سره 1 برابر دی، او چې کوم x دی نو x موږ سره د 1 نه واخله تر کالن 10 پورې، مطلب دا یو سیریز دی 1 2 3 اپ ټو 10. تاسو کته شو دلته موږ سره ریزلټ شیر راغلو 1 2 3 اپ ټو 10. اوس دا زه د مختلف ویلیو اف x چې کانسټنټ a او b موږ سره 1 وي نو دا موږ کلکولیټ کوو. دغه لپاره ما ولیکلو y از ایکول ټو a ټایم، ځکه چې موږ سره چې د کوم ایکسپریشن دی که دلته زه تاسو ته وښیم نو د ایکسپریشن څه په دا شکل کې دی چې y از ایکول ټو ax پلس b، مطلب y از a ټایم x پلس b. نو دلته به زه دا ایکسپریشن ولیکم y a ټایم x پلس ما سره څه شی دی، دا ما سره دی b. دا به زه ایگزیکیوټ کړم. چې ایگزیکیوټ مې کړو نو تاسو کتای شو چې کله موږ سره د x ویلیو 1 وي په کانسټنټ a b کې نو د y ویلیو به موږ سره 2 راسي، کله چې دی موږ سره 2 شي نو دا 3 اینډ سو آن. تاسو کتای شو په 10x ویلیو باندې موږ سره د y ویلیو په دغه ایکسپریشن کې څه راسي، په دغه ایکسپریشن کې موږ سره 11 راسي. نو دا یو ایکسپریشن او یو نیومیریکل موږ سره یو سمبولیک یا مطلب موږ سره یو میتھمیټیکل ایکسپریشن او په میټلیب کې د ډیفاین کېدو او په میټلیب کې د سالو کېدو لپاره موږ سره په دغه طریقه باندې دا سالو کیږي. فار ایگزامپل یو نیکسټ ایگزامپل ګورو. په هغه ایگزامپل کې موږ سره څه دلته نیکسټ ایگزامپل که تاسو ته زه وښیم، نیکسټ ایگزامپل موږ سره دی چې ax پاور 2 پلس bx پلس c. اوس a b c دا موږ سره کانسټنټ دي، موږ کنسیډر کړه چې دا لیټس چې 2 ده. نو د x لپاره موږ سره یو سیریز ویلیو دا د 1 نه واخله تر 10 پورې. نو موږ که وغواړو چې موږ څه شی کلکولیټ کړو y1 په ډیفرنٹ ویلیو اف x باندې چې a b c پکې موږ سره کانسټنټ وي په دغه ګیون ایکسپریشن کې، نو دا به موږ سره څه شي برابري. اول به زه د a b c او د x له ویلیو ورکم، هغه نه بعد به زه د ایکسپریشن ولیکم، نو دا به موږ سره ایوالویټ کړي. فار ایگزامپل دلته زه راغلم ما ولیکلو a از ایکول ټو 2 b از ایکول ټو 2 سیمی کالن لګوم چې ما سره ریزلټ لاندې نه راسي چې په لږ سټیټمنټ کې راشي. خو دغه نه بعد x موږ سره الریډي ډیفاین دی، که x زه ولیکم نو دا سیم سیریز ولا موږ ورکوو. زه به ولیکم y1 از ایکول ټو دلته موږ سره ایکسپریشن څه شی a ټایم x پاور 2، نو زه به ولیکم a ټایم x او بیا به څه چې پاور د لپاره موږ سره څه زه به بیا دا ولیکم، دا ما x کړلو مطلب x سکویر دی. نو x سکویر موږ سره ایلیمنٹ بای ایلیمنٹ ملټیپلیکیشن په دغه طریقه باندې کیږي. دغه نه بعد موږ سره څه شی b ټایم x پلس موږ سره دغه نه b ټایم x نه پلس نه بعد موږ سره څه شی c دی. دا چې زه رن کم نو تاسو کتای شو چې په ډیفرنٹ ویلیو دلته یو ټیکنیکل پوینټ پکې دی. دلته ما څه شی وکړلو، ما پاور په یو یونیک طریقه باندې ولیکلو موږ سره x سکویر دی. نو x سکویر کله چې موږ ایلیمنٹ بای ایلیمنٹ ملټیپلیکیشن کوو، مطلب د x د x سره ملټیپلیکیشن د x سکویر څه شي ته x2 ټایم یا ملټیپلیکیشن. نو دلته ما څه وکړلو x ډاټ او ورسره مسټریک لیکلی، د سټریک ډاټ مطلب دا چې د موږ سره ایلیمنٹ بای ایلیمنٹ ملټیپلای شولو. نو دلته چې کومه ویلیو موږ سره د x وي، فار ایگزامپل دلته 2 ده نو دا 2 ملټیپلای بای 2 دا نه څه راغلو 4 راغلو، او 4 الریډي موږ سره x سکویر نه 4 راسي. که زه فار ایگزامپل په دغه سکویر واخلم او که دا زه د ځان سره ملټیپلای کم د دواړو ما سره ریزلټ څه سیم راسي 4 راسي. دغه نه بعد چې د کوم نور ایوالویشن دی د ایوالویشن پکې وشو، کله موږ سره د x ویلیو 1 وي او a b c کانسټنټ وي او هغه ویلیو موږ سره دا برابر وي، نو موږ سره به د y ویلیو څه راسي، دا راسي د 1 دپاره. چې کله x 1 چې کله x 2 شي دا به 16 شي، چې کله x 3 شي نو دا به څه شي 29 شي. نو دا موږ سره څه دی، دا یو میتھمیټیکل ایکسپریشن دی او په دغه ګیون ویلیو اف a b c
ورسره چې کومې موږ سره x دی په دغه ګیون a b c ویلیو په x سره موږ شی کړلو دا ویلیو موږ ایوالویټ کړل او موږ د ایکسپریشن شی کړلو دا ایگزیکیوټ کړو موږ سره دا ریزلټ راغلو ښه دغه نه بعد فار ایگزامپل موږ سره چې کوم نیکسټ یو ایگزامپل دی دلته که زه تاسو ته وښیم نو دا ایگزامپل څه دی چې a ټایم e پاور x د ویلیو اف a موږ سره چې د 2 برابر ده او ویلیو اف x موږ سره د 5 برابر دی نو د دغه ایوالویشن دپاره اول به زه د a او د x ویلیو ډیفاین کړم هغه نه بعد به زه څه وکړم زه به د ایکسپریشن ولیکم زه به میټلیب له راشم زه به د پریویس کمانډ کلیر کړم زه به فار ایگزامپل x از ایکول ټو لیټس چې 5 دی او a از ایکول ټو دلته موږ سره که ایکسپریشن وکړو سو a e پاور x دی نو x مو ډیفاین کړو 5 او لیټس چې y از ایکول a از ایکول ټو فار ایگزامپل 2 یا 3 چې تاسو څه ویلیو ورکوو ښه دلته اوس مو لیټس چې دا ریزلټ په y2 کې ریسټور کړلو نو دی موږ سره څه شی a پاور یا a ټایم x نو دلته به زه ولیکم a ټایم exp موږ سره د لپاره استعمالیږي انټو فار ایگزامپل x نو دا ایکسپریشن که زه اوس ایوالویټ کړم نو تاسو کتای شو چې کله موږ سره د ویلیو د a والا 2 وي او د x والا 5 وي نو a e پاور x موږ سره ریزلټنټ ویلیو څه راسي دا راسي په ډیفرنٹ ویلیو د a او د x باندې به موږ سره څه شي د y ډیفرنٹ ویلیو راسي فار ایگزامپل زه x له یو رینج ورکوم دلته مو x انیشیلایز کړلو د 1 نه واخله تر 10 پورې دا کې نوې ویلیو راغله هغه پریویس کمانډ زه بیا ایگزیکیوټ کوم نو اوس په ما سره 10 ډیفرنٹ ویلیوز راشي دا مې ایگزیکیوټ کړله اولنۍ ویلیو موږ سره دا راغله پسې دا راغله فار ایگزامپل 7 ویلیو په موږ سره په یو رو کې راغلی او بیا چې کوم نیکسټ نور ویلیو دي نو موږ سره څه وشولو ډیفرنٹ ویلیو د څه شي والا چې کله ایکس پی کې د ایکس ویلیو موږ سره 1 شوله نو په 1 باندې دا ریزلټ ورکړو چې کله 2 شو په 2 دا ریزلټ ورکړلو او چې کله 10 شوله نو په 10 باندې موږ سره کوم ریزلټ ورکړو دا ریزلټ ورکړو نو په دا په ډیفرنٹ ویلیو باندې موږ سره څه ورکوي ډیفرنٹ ریزلټ تاسو له ورکوي نو دا یو بل ایکسپریشن یو میتھمیټیکل ایکسپریشن چې موږ شی کړو سالو کړلو یوزینګ سم ټیکنیکس ان میټلیب خو دغه نه بعد موږ سره یو بل ایکسپریشن دی ایکسپریشن که زه دلته تاسو ته وښیم دا ایکسپریشن موږ سره چې log of a plus log of b where a and b is equal to دغه numerical value a is equal to 2 and b is equal to 3 نو موږ به دا څرنګه ایوالویټ کوو using MATLAB فار ایگزامپل اولنی به دلته a is equal to 2 او زه به څه وکړم b is equal to 3 اوس په دلته زه ولیکم y3 ځکه چې یو ویریبل کې به دا ریزلټ سټور کیږي نو زه به دلته ولیکم log 10 موږ سره چې کوم نارملی مونږ کلم یو لاګ اخلو نو به یا لاګ وي او یا به لاګ 10 وي کلم چې مونږ لاګ 10 واخلو نو دا مونږ سره چې کوم نارمل لاګریتمیک ایکسپریشن دی یغه د پر استعمالیږي او چې کله مونږ لاګ ولیکو نو نه مطلب دی چې نیچرل لاګ او دواړه ډیفرنٹ دي نو دلته به زه ا ولیکم دغه نه پاس په لاګ اف 10 انټو بی نو تاسو که وکړو نو دی چې وکړو اواله د لاګ ا ریزلټ را وخت کو دغه به مونږ سره په ډیسیمل پوینټ کې یو ویلیو راغلی آی چې وکړو دا موږ سره بیا کلکولیټ کړه لاګ 10 والا دواړه سره سم اپ کړي وغه نه بعد موږ سره پکې څه راغلو که تاسو یو چیرې د لاګ 10 اف ا به موږ سره څه راغلی نو دلته به زه تاسو ته وښیم فار ایگزامپل لاګ 10 اف ا په ا کې موږ سره څه لاګ 10 اف 2 نو د موږ سره برابر دی 0.301 که فار ایگزامپل زه دلته وکړم لاګ 10 اف بی نو لاګ 10 اف بی موږ سره چې برابر دی 0.4771 اوس که دا دواړه سره موږ جمع کو نو دغه موږ سره چې راسي موږ سره دا ویلیو راسي نو دا موږ سره هغه کلکولیټډ ویلیو دا لاګ 10 اف ا لپاره او لاګ 10 اف بی لپاره دا سم موږ سره چې راغلو نو دا موږ وکتل چې مختلف قسم په ډیفاین ویلیو کې مختلف قسم چې کوم میتھمیټیکل ایکسپریشنز وي یا مختلف قسم فنکشنز دي هغه فنکشن موږ سره څرنګه ایوالویټ کیږي یا فار ایگزامپل یو بل فنکشن زه به یو جنرال فنکشن ولیکم لیټس دلته ما ولیکلو y4 زه هم دا د a او b لپاره په څه شي باندې په ساين باندې فار ایگزامپل ساين a ما ولیکلو پلس دلته ما چې کړلو cos b ما ولیکلو نو په ساين a مطلب ساين 2 باندې به ما سره څه ویلیو او په ساين b په cos 3 باندې به ما سره څه ویلیو دغه دواړو سم نو دا ما سره چې کړو دا ایوالویټ کړلو دلته ما سره ریزلټ په چې کې راغلو په نیگیټیو کې راغلو څه راغلو فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو ساين a نو ساين a ما سره یو پازیټیو ویلیو دی 0.9093 اوس که زه ولیکم cos a نو په cos b کې ما سره چې راغله نیگیټیو ویلیو راغله نو دغه په منځ کې چې کوم ایډیشن دی نو ملټیپلیکیشن چې وشولو دا پلس ماینس نو دلته موږ سره ریزلټنټ ویلیو چې راغله نیگیټیو راغله نو په دا طریقه مختلف قسم
چې کومې موږ سره میتھمیټیکل ایکسپریشنز دي دا میتھمیټیکل ایکسپریشن د سالو کېدو یا د ایوالویټ کېدو لپاره موږ میټلیب ایز ا ټول استعمالولی شو خو په دغه کې به شرط دا وي چې د کوم ویریبل تاسو پکې لیکلي یا مطلب کوم کانسټنټ پکې راغلي دا به دغه ایکسپریشن د لیکلو نه مخکې ډیفاین کړي یا نه بعد به تاسو سره د اپریشن پکېږي نو دا موږ سره میتھمیټیکل ایکسپریشن په میټلیب کې څرنګه رن کېږي یا څرنګه سالو کېږي دا یو طریقه کار و چې موږ تیوریټیکلی لیکلی او دا موږ سره پریکټیکل دی